قرآن رجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمانم انعام الله خان دی او زه د تورو نیوی کلی اوسیدونکی یم او زه بریډپورټ کې پاتې کیږم 93 نه د بریډپورټ د پی ټی آی صدر یم په عمران خان ته او د پی ټی آی سونه ورکران چی دی او د خاص کر د بریډپورټ د یوکشر زما مرګری چی دی اگر ټولو تا او ټولو ها زما د بریډپورټ خو هغه ډیر کسانی کم کم نوم بالم خو اسب خان دی او سنجیل دی او نور زمين ډیر مرګري دی خو پوره انګلند کې بریډپورټ کې زمينه پوره کار تنظیم دی 15 پېتې ممبران دي دا سیوا او ټولو مسلمان ټولو پاکستان والو ته زمرا طرف مبارکي ده او ټولو مسلمانانو ته خا 14 اگست لپاره چې کوم دی د دې ټولو ته زمرا طرف مبارکي ده او دا د خدای پاک د نوي کال د خدای بختور کی او ان شاء الله دا بختور دي که خیر دي دا د ټول مخلوق ته خوشاله را پاره دي یو خو تاریخ انصاف راغې عمران خان پاتې را لاله او یو 14 اگست راغې ان شاء الله دا بل ټول نه بهترین دي او ډیر خپل د دې مجد لپاره به ډیر خپل پیغام دا شي او دا به ډیر خپل د خلکو ته ښکار شي پاکستان زندہ آباد او ہمیشہ دیکھتے آباد ساتھی اور تاریخ انصاف زندہ آباد عمران خان زندہ آباد السلام علیکم